وې پسرو سترګو جړېدم د یار په عشق کې او لکه شمع سوځېدم د یار په عشق کې او یو غم نو سل غمونه رانه تاو او پس ورټو داغېدم د یار په عشق کې او هر طرف ته سره ګلان بهار بهارو او بې خزانه رژېدم د یار په عشق کې او ما حیات ترېنه داغلی زړګی راوړو او کنی نور خرابېدم د یار په عشق کې وای راشه واوره نن زما د یو داستان او چې د لوند کړمه د اوښکو نه ګرېوان او په یو کلي کې ماشوم به لویېدو او په نامه د زاهد خان به یادېدو او وفادارو بل بې حده حسندارو او دیر میدان په شین چمن کې اوسېدو او عزتمن بل د غیرت یې کمی نه او په زړه سختو د هېچا نه یېرېدو او ټول یاران دوستان به دته په سلامو او هر سړی ترېنه خوشحالو زارېدو او مور او پلار یې دواړه مړه وو د یتیمونو او خپلې ترور سره په کور کې اوسېدو او ښکلی ځوانو په میدان کې حیاتی او د غم غشی یې په زړه ولګېدو نو دا قصه د ارماني دغه مړکانو او په تفصیل یې درته زه لیکمه ځکه او خزان مه راولې خدایه په ګلونو او دی چې کله شو د شپاړسو کلونو او یوه ورځ یې ترور ته وایي اوس زلمی یمه او اوس ماشوم نه یمه زه اوس غټ سړی یم او اوس به زه چلته کې لاړ شم خوارۍ له او هندوستان طرف ته ځمه مزدورۍ له او ترور ډېر منع کوو خو دی روان شو او په طرف باندې ګامزن د هندوستان شو یو څو ورځې چې وکړلو سفر او پس د هغې شو په هند کې مسافر او د دلي سره نږدې بوانه کلی او دغه کلي کې ډېره شو نازولی په دې کلي کې نور هم ډېر پښتانه او د روزګار په غرض دلته کډواله او زاهد هم یو خوشی کور کړو برابر او پکې ژوند یې تېرو ګل د صدبر او ښار ته تللو مزدوري به یې کوله او بیا واپس کور ته راتلو به مازدیګر او ښکلی ځوانو په ښایست کې بې مثالو او په دې کلي کې بل نه و داسې بشر او په مزه مزه بیا ورځې تېرېدلې نو او اوس به زخمي به شي په زړه او په ځیګر او ای حیاته میا د میا ژوند یې ګران شي نو او چې لا هوشي څوک د عشق په سمندر وایي قصه مخکې شروع کومه د ارمان او غوټ پرې کېدی حقیقت دی دا داستان او په دې کلي کې یو پیغله اوسېدله او په ظاهر یې وبایللی زړه مرجان او ونیازبینه پښتنه بلو سنداره او پرې ذات نامه یې ایښې وه مورجان او پرې ذات د کور په مخه باندې لار ونوي او مزدورۍ له به پرې تللو زاهد خان او یوه ورځ زاهد محنت لره روانو او په دې پیغلې نظر شو ناګهان او تورې زلفې په سپین مخ زنګېدلې او هم یې ایښې وو په زلفو کې ګلان او اننګي د انار په شانتې سره او د ښایستې کمی نه په جهان او بې مثاله و ښایسته ګل د ګلاب وه دومره حسن ورکړی پاک سبحان هغه دمې د زاهد زړګی سوری کړو ښکلي حسن یې زړګی لوګی لوګی کړو او پرې ذات ورله په منډه خواله راغله په سرکو شونډو یې سوی سویلی کړو او ویلې ای جانانه تا پسې جړېږم او ستا بېلتون کې د هجران په اور سوځېږم او ما چې کله ګله ستا ځواني لیدلې او هغه ورځ نه په خیالونو کې زنګېږم او روزانه چې ته په دې لاره تېرېږې نو پټه پټه تا ته ګورم جړېږم او نور د مینې اقرار وکړه د زړه سره نو او بې له تا نه یو منټ کله صبرېږم وی پرورو پرورو شو بیا زاهد ورته ګویانه او ویلې واورئ زما خوږه نادانه او ډېرې جونه مې دي ستا په شان لیدلي او د غرض په ټایم کې وروسته تښتېدلي او ډېرو پیغلو عشقې په دنیا کړې او عشقان یې په سرو سترګو جړولي او ځان له مه ګرانه وه ژوند شه په قلار او عشقان همیش ختلي دي په دار او ښکلې پیغله یې په قلاره ژوندون تېر کا او عشقۍ کې سړی سوځي په انګار او زه غریب یم غریبۍ سره مې کار دی نو یو ما معاف که چې وهم خپله لار او ای حیاته میا د میا سخت ساعت وینو او چې یو کړي ورته مینه ته او بل انکار
وی پر ذات باندې تنګ کړو دا جهان او ویلې ګرانه زاهد خان شم قربان او بې له تانه ژوندون نشم تېرولی او ما لیلا که او زما جوړ شه جانان او تر قیامته به له تانه جدا نشمئ او دا خبره درته کومه په ایمان او په رخسار باندې رڼې اوښکې راتوی شوې او مړاوي مړاوي اړولې چشمان او دې خبرو یې زاید کړو په زړه غار او مهربان شو ورته یې وکړلو اقرار او ویل د نن نه بعد مې ته د مینې یار شوې خو چې پرې مې نږدې بیا په نیمه لار او په دنیا مې خوشحالي لیدلې نه ده او په زړګي یم اشنا پرهار پرهار او زه به داسې مینه درکړمه ملالې او په دنیا کې به مو پاتې شي یادګار او ستا نامه به مې په خوله وي خوږه یاره او که مې ستا په سر خېجۍ په سر د دار او پر ذات باندې بې حده خوشحالي شوه او پر رخسار یې زانګې زلفې تار په تار او ورته وایي چې قسم د بل به نشم نوی او ګله تا به جوړم د غاړې هار نو په مزه مزه بیا عمر تېرېده او روزانه به ملاقات د دوی کېده او کوم ساعت چې به د یو بل نه جدا وو او په زړګي به اور د دواړو بلېده او محبت سم لیوني کړل ای حیاته نوی او په دیدن به د یو بل نه مړېده تو ګوره دا قصه کومه حقیقت او د دې دواړو په سچا محبت او پر ذات په دې دنیا و بې مثاله او داسې ځوان به پیدا نشي تر قیامت او په ښایست کې سم د شمې بلېدل بنوي او ښکلی شقیقه و د صداقت او عشق سم لکه لیلا او د مجنونو او کېږي هغه چې لیکلي وي قدرت او په مزه مزه شپې ورځې تېرېدلې او چې په میانځ کې اته میاشتې ووتلې او خوشحالۍ سره خفګان همیش تړون وینو او بې د غم خوشحالي چا نه ده لیدلې او ای حیات او ښایسته ګل د خوبانه او اوس به راشي ورپسې سپېره خزانه نو کیسه مخکې شروع کوم عجیبه او چې دې کړمه خوږ زړګی اوبه اوبه او پر ذات یو ورځ د یار دیدن له تلله نوی او یو رقیب د خپله کور ولیدله او د رقیب د شي سوری زړه په مدار د رقیب د شي سوری زړه په مدار او بې خزانه ریجوي ګل د بهار او رقیبان دې رب تباه کړي غمازګر دي او دوی د وجې عاشقان په زړه پرهر دي او رقیب لاړ ویې حال د جینۍ مور ته او هم یې وویلو حال د جینۍ رور ته نو او خدای دې خیر کړي چې به څه مخه پېښېږي او پرې ذات د زاهد خان څه مشغولېږي او پرې ذات وایي زه اوس ځمه زاهد خانه نو او ماله راکړه اجازت خوږه جانانه او زه اوس ځمه نور په ما ناوخته کېږي او مجبوري ده بې له تا ژوند نه تېرېږي خو ترې روانه پرې ذات شوه په سلام او ای حیاته وخت نږدې و د ماښامه نو ترېنه لاړه شوه داخله په خپل کور او پرې راسره شوه سره مچۍ خپله مور او بیا یې پاڅېدل ورور لکه د شیر او د غوسې د لاسه تاو شو ګیر چاپېر او یوه لښته یې راواغېسته د قاره او په سرو وینو کې یې رنګ کړه هغه خواره او پرې ذات شوه د مور غېږ ته راګوزاره او ویلې مړه مې که یې مورې په تلوار او د زاهد به صبر نه شمه مور جانې او که مې تاسو خېجوئ په سر د دار او ورور بیا پړي ته لاس کوهی ارمان او کړه د بیش پورې بره اویزان او رب دې دواړه لاسه مات که ای ظالمه او څوک خو داسې کانې نه کړي په انسان او تر سهره پورې داسې اویزان ونوي او سهار د وخته ورله راغلله مورجان او ترې کولاوی کړه رسۍ مور ته سلام شه او بیا یې ونیوه په غېږ کې ویل قربان او ویلې لورې زه مینت درته کومه نوی او نور دې وباسه د زړه نه زاهد خان او څوک به ولګوي په تا باندې الزام او موږ به شو په دې ټول کلي کې بدنامه او نور د خدای دپاره هېر که هغه یار او د یو مور سوال کړه قبول وکړئ قرار نو په ژړا شوه پرې ذات ورته ګویان او مورې څنګه به هېروم زاهد خان او چې ته وایې مورې ماته د منظوره او ستا دپاره به زه مینه کړم قربان او خو یو شرط به پکې دا وي خوږې مورې یو پیره به زه ورځم تر هغه ځوانه او خوږې مورې یو پیره به زه ورځمه او پس د هغې به یې نوم نه یادومه او یو پیره مې پرېږده مور تر خپله یاره او ماله راکړه اجازت د رب دپاره نو او مورې شوه په دې خبره راضي منئ او ویلې لاړه شه خو بیا راشه فورا او جینۍ لاړه په خیالونو زنګېده او غلي غلي به په لاره جړېده او په ګرېوان یې رڼې اوښکې بهېدلې او په ژړا تر د اشنا ورسېده او ای حیاته لون په اوښکو یې ګرېوان شونو او اور پې بل دی لکه شمع سوځېده
وی په ما مینه زاهد خاننو جدا له تانه به ژوند څنګه تېرومه په ما مینه زاهد خاننو ګل د خوبانه تا به څنګه هېرومه په ما مینه زاهد خانه او خاننو هوږه جانانه ژوند په اور کې تېرومه په ما مینه زاهد خانه بغیر له تانه ماله نه راځي خوبونه او په ما مینه زاهد خانه او که خاننو او خپله مور جانه مې له تانه بیالوي ورته څه مخکې شروع کومه د ارمانه او جړوم به ورته دا د عاشقانه او د دنیا دا سلیمګړی محبت دی او بې نیټې په ګلو راغله د خزانه او فریضات تر د زاهد ورسېدله او شوه په چغو ویل زاهده شم قربانه او ستا په شان به په دنیا بل پیدا نشي او مور به رانه وړي بل ستا په شانتې ځوانه او ستا په سر ضرور په سرو وینو کې رنګ کړمه او بېګا ټوله شپه زومه اوېزانه او دا منم چې زه یم تا ته ملامته نو او ستا وفا به یادومه تر قیامته او نور ما هېره که زما د مجبوري او ای زاهده زه کوم درته زاري نو دا خبرې ورته وکړې روانېږي او دوه یاران تر د یو بله جدا کېږي او د دنیا دا څه نیمګړی محبت دی او سره ګلان ګوره بې وخته شان رېجېږي او زاهد خان ورپسې چغو باندې جاړي او په زړګي د غمونو اور بلیږي او ای حیاته جنۍ ځي په سیډ د کوره او زاهد خانه جزې وسېزو په اوره نو نظر وکه غیر چاپېره په جهان او معشوقو دي جړولي عاشقان او فریضات رسېږي کور ته هغه دم او د ظاهري کړو زړګی قلم قلم او زاهد خان یې په ویرونو په لړزان کو او تړ مې اوښکې تویوي لوندې ګریوان کو او وایي خدایه ساه مې واخلې پرې خوشحال یمه او چې جدا دې رانه غېږې نه جانان کو او په غمونو کې شپې ورځې تېرېدلې نو او په دنیا چا خوشحالي نه ده لیدلې او زاهد خان شو د یار غم کې په بد حاله او پرې نه بند شو بارانونه د وصاله او خوب یې ورک شو شپه ورځ به جړېدلو او لکه ګل به بې خزانه رېجېدلو او یو مین بل مسافر پسې جړېږي او چې څه لیکلي په تقدیر هغه به کېږي او زاهد وایي بې وفا وي خوږه یاره او اخر پرې ښودم زه په نیمه لاره او تا خو ویل چې تر قیامته به زه ستا یمه او بې وفا وي ای ښایسته ګل د بهاره او حیات خانه مې یادوي یا څه ژوندون شي نو او چې تنکۍ مینه کې مخې ته بېلتون شي وای زاهد پرېږده چې جړېږي په ارمانو او راشه واخله اوس خبرې د جانانو او فریضات هلته په سرو سترګو جړېږي او د هجران په سرو سپرټو کې سوځېږي او د یار غم چې وچه دړه شوه یارانو او اور کې بل دی لکه شمع وینې کېږي او فریضات شوه په خپل یار پسې زهیره او لیونۍ به ګرځېده شوله ګاګیره او دا افسوس به یې کاوه چې زاهد خانه او ژوند مې ګران دی خوږ اشنا بغیر له تانه او په سپین مخې سیلابونه بهېده او د غونډۍ ځنې خالونه ورانېده او تورې زلفې بندیوانې ولپول شوې او په سرو شونډو یې پاڼونه ودرېده او په خپل کور دننه ناسته حیات خانه نوی او په نصیب شو د غمه جړېده وی افسوس بیا قلم ته لاس کړو حیات خانه او را شروع یې کړلو بیا د غم داستانه او وخت د چا انتظار نه کوي تېرېږي او تېرېدله بیا موده په دغه شانه او څلور کاله منځ کې تېر شو زما لاله او خبره هم به دې پوره زه د احواله او فریضات یو ورځ یې ولیدلو خوب او زاهد راغلو ورله خوب کې ساجوب او ورته وایي چې جانانه بې وفا وي او راله خاورې دې کړو ښکلی زلمیتوب او ورته وایي زه تل ستا په غم کې جاړم او په ورځ دوه کې د دنیا نه کډن غاړم په دنیا کې اخري دیدن ته راشه او اخرت کې به دې بیا د خدای غواړم او هغه دم جنۍ د خوبه پاڅېدله نو او یوه چغه یې د خولې نه ووتله او هغه دم شوله روانه په تلوار او څلور کاله پس ورځي تر خپله یار او هغه دم ورسېده تر خپل جانانه او دا قصه د افسوس او د ارمانه او یو شېبه و دروازې خواته ولاړه او ډېر په چغو جړل دنده زاهد خانه او بیا یې ور وټکولو سمدستي نو او د زاهد یې کړو زړګی ستی ستی وی زاهد خان شولو حیران وایي اکبر ته نو او دومره کاله پس څوک راغلو زما ورته او وایي خدایه څوک راغلی زما ورله او دومره کاله پس مې څوک راغی خبرله او هغه دم را پاسېدو د خپله کټنو او دروازې له را روان شو بد قسمته او په دې سوچ کې زنګېدلو زاهد خانه او بیا یې کولا وکړه کونډه هغه زمانه او چې وکتل راغلې لیلا ونو او ښایسته په قدرتونو د الله وه
او زاهد خان په زړه لاس کې خودو مسکی شو او دم ترې وختو بې دمه لیونی شو او حق حیران ورته ولاړو زاهد خان او خماري سترګې کتلې د جانان او فریضات ورته ویل خوږه جانانه ما معاف کړه معافي غواړم له تانه بې له تانه په سرو سترګو جړېدمه او د هجران په سرو لمبو کې سوځېدمه ستا بېلتون کې لیونی شوم د زړه سره نو او ستا د شلوګې مې خېجي د جګره او زاهد خان ورته ولاړو حق حیران او مړې مړې سترګې کتلې د جانان او نور یې هېڅ د خولې نه نوتل یارانو او په زړه یې ښخ شو تېره غشي د چشمانو او ای حیاته څه بادشاه او څه به یې تخوي او چې د مینې یار دې مخ ته مخامخ وي وای په سپرلي پسې راځي وروسته خزان او د هر چا به پاتې کېږي دا جهان او په زړګي وس زاهد خان ورته ولاړو او روح تر خېجې حکم وشو د سبحان او زنګ کدن کې د اشنا سترګو ته ګوري او روح ترې لاړو په افسوس او په ارمان او دا به څومره سخت ساحت لویه خدایه نو او چې تنها مسافر لاړو د جهان او فریضات وایي زاهده تا نظر او ولې نه کوې زما سره ګفتار او ستا بېلتون کې مې شپې ورځې په هجران وې او خوږ زړګی مې و په تا پسې بیمار او چې زنې ته لاس ویوړو زاهد مړو او شو په ځمکه باندې ښکته راګزار او فریضات شودم خط لسانې ولې نو او ترېنه لاړو ښایسته ګل د بهار او فریضات شال کړو ګزار سر سر تور کړو او د چنچڼې په شان شوله په چغار او پرې راپرېوته په یارو پرې راپرېوته په چغو په ویرونو او رڼې اوښکې بهېږي په رخسار او وایي ای زاهده زه دې چاته پرېښومئ او د دنیا د دې غمونو په بازار نو څه نیمګړی محبت د دې جهانو او د افسوس چغې وهي غېږ کې د یار او د افسوس او د ارمان چغې ویستلې او زړه یې وچاودو په یار پسې بیمار او پاس راپرېوته په یار وهي سلګۍ او نیمګړی محبت د دنیا گئی او روح ترې لاړو په افسوس او په ارمان او روح ترې لاړو په افسوس او په ارمان او غاړه غاړه پرېوتل دوه عاشقان او څه به وایم د دنیا دنیا فاني دی او سرو ګلونو باندې راغللو خزان او څوک چې عشق د لیلا په غم کې ګیر شي نو خوشحالي ترې نه شي ورکه غم یې ډېر شي نو او د بهار موسم کې راشي سره ګلان او ورپسې پسې راځي سپېره خزان او زه حیات ورته جړېږم چې رایاد شي نو او تړ مې اوښکې مې بهېږي په ګرېوان نو هی افسوس د دې دنیا په محبت او په سړي باندې راځي پکې قیامت او بې نیټې په سرو ګلونو خزان راغلو او دا به خوښه وه د هغه پاک قدرت او عاشقانو ته یې مثال په دنیا پرېښو او عاشقان به ورته وي په سلامت او بې موسمه سره ګلان د بهار لاړل او رب دې لویې درجې ورکړي د جنت او ای حیاته مې ادمیه مخکې تېر شه نو او د دې دواړو په عشق کې صداقت د شهیدانو ګوره داسې کرامتې او صادقان به مرتبې لري اوچتې او نو دا د یو او بله نه جدا کېدل او هم د هغه زږي نه اوچتېدل او خلک ډېر شولو راجمع حق حیران او خلک شول د ملایانو په فرسان او هم په هغه دروازه کې قبر جوړ کړو او پکې دفن یې کړل دواړه عاشقان او د دې دواړو عاشقانو یو مزار دی نو او هر سړی په زړه غمجن یې د دیدار دی او په یو قبر کې ښخ شوي دوه یاران دي او که یې ګورې نو پراته په بوان دي او د هر ځای که یې ګورې نو پراته په هند بوان دي او د هر ځای نه ورله خلک راچلیږي او د دې قبر په دیدنې نه مړېږي او هم په هغه دروازه کې لوی مزار دی نو او ما حیات زړه ورپسې پرهار دی نو کیسه دلته ختمه ومه غم لتي او خوږ زړګی راله کړو ستي او د هجران تورو تیارو کې داسې اوسومه او لکه څنګه چې سوځېږي مومبتي او عاشقان ټول ربه یو بل ته میلاو کړې او د دوی قبر شه روښانه جنتي او زه حیات دا معافي د عالم غواړمه او که زمانه پکې شوي وي غلطي او د دنیا دا د یو څو ورځو ژوندون دی او که بادشاه دی که ګدا کډه تړون دی او هوښیاران به ترې عبرت واخلي یارانو او عقل نه رسي په دې د کم عقلانو او زه حیات یمه په سوات کې د میادم نو او دې قیسې کړو راله زړه قلم نو دا قصه مې چې لیکلو نو مې ګریوانو او فرمایشو د یارانو د میدانو او د یو نوم سید محمد بل شاه ولیونو او په ښایست کې دغه دواړه سره ګلانو او دا قصه ما پردیسۍ کې د لیکلې او دغه دواړه را سره انډیوالانو
او دا داستان ما د دې دواړو اورېدلی او د ډېر غمه مې درې ورځو کې لیکلی او په ژړا مې ورته تورې شپې سبا کړې او دې کیسې راله زخمي زړه سوځولی او بس دی رب مو ښه ساته صبح و شام او چې هر چرته آباد اوسئ مدام او نصیحت دا چې د یو بل نه زارېږئ نو او حیات غواړي اجازت په والسلام.